دوه ټیم ښه او دا او دا ښه او دا ها او دا ټاکو کنو تیز ما ود کینه ما ټاک ورکا تیز ايوه ځا الله دې صحت درکړي لاس پورته کړه چې الله ښه کړي تا لاس پورته کړه چې ښه شي لاس جګ کړه الله پاک ته جګ یا الله پاک ته الله صحت درکړي الله دې روغ رمټ کا الله تعالی دې سری ډولۍ خاون کا ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه تاکي سکون تاکي آرام مې د زړګي لیدلی تاکي سکون تاکي آرام مې د زړګي لیدلی لتا نظر شم هزار وار د غریبۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه تارا معلوم کړه خپل پردي ټکي په ټکي ګوره تارا معلوم کړه خپل پردي ټکي په ټکي ګوره زنه خوشحال زنه په غم میکړې سلګۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه تاکي خوشحال یم خو چې څوک مې درته پرېږدي ګرانه تاکي خوشحال یم خو چې څوک مې درته پرېږدي ګرانه پکار مې نه دی د خانانو د خانۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه سمسور دې غواړم د خدای نه تور غرو په سر کې سمسور دې غواړم د خدای نه تور غرو په سر کې ډېر مې یادېږي د شپون کې او د شپېلۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه ورباد
برباد نکړم د بادشاہ په بادشاہۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګۍ ژوندونه تاکي سکون تاکي آرام مې د زړګي لیدلی تاکي سکون تاکي آرام مې د زړګي لیدلی لتا نظر شم هزار وار د غریبۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په ولاد ملنګۍ ژوندونه بلکې هغه ماشوم چې د سکین تکلیف لري د دې ګاونډي دی د تداوي لاندې دی ان شاء الله هغه چې را جوړ شو هغه به هم تاسو سره شیر کومای تاسو ته په سکرین کې ښکاري دوه ټیم ښه او دا او دا او دا او دا او ټاکو کنو تیزو ما ود کینه ما ټاکو ورکا تیزو ايوه ځا الله دې صحت درکړي لاس پورته کړه چې الله ښه کړي تا لاس پورته کړه چې ښه شي لاس جګ کړه الله پاک ته جګ یا الله پاک تا ته الله صحت درکړي الله دې روغ رمټ کا الله تعالی دې سری ډولۍ خاون کا الله په مرسته باندې دا به جوړیږي او دا ډاکټرانو ویلي دا به دایم دوا استعمالوي تر څو پورې د خپل حالات ترې شي الله دې ورته صحت ورکړي تاسو سترګې کار نه کوي زه درته یم چې شی مې راخیستي کمپله ده غوړي دي پوډر دي وریجه ده اوړه دي بوره ده دال دي لوبیا ده مڼې دي الوګان دي پیاز ده سابو ده ماشومانو دپاره سودا شو ده ماشومانو دپاره غوړي دي کمپله مې ته ښه ښایسته ګرمه کمپله راوړې ده خبرې ته پې لاس ووهه الله چې دا جګړه الله دې هغه هم ژوندی لري الله دې تا هم ژوندی لري چې زما بچو له دا نه به ښه راوړي که زه په څه ما به ګټلی الله دې تا ډېر عمر ډېر کړي تا دې ځوان لري اورې بوډي شي کله په شی ختم شي یا پښتو ختم شي الله یې تیره ځواني سره برکت اچکن کہ میں ناظم کا وقت نہ بالکل نہ بقا گڑا تمائی او تو من ته الله سودا شیا الله تینا بو کا وتن عمر دی کی الله ته خلقنی به عمر دی کین کہ میں نے بالکل نام گڑا تی الله تینا جونی شو برکت یان الله تینا عمر بو بیان انی دی عمر بو بیان ہم ماین الله امین بس خیر سے پاپڑ دے خپل سک سو کوم یا الله ګونډی ما اور ولا خسته خسته ګل غنی بچی می دی واکه میں نازي غی کې کومه غلا ته تم مسترو کوم نخکاری یو دم جړاري نو څه چو ځان مسو کوم یا الله جاړي ته زندگی دا ولې جاړي بچی مې بس نخکاری دا نه ډکی ارمان دي چې لګو نه کار شي دا دې تسلی هم وی راشي نه مچ سره ستا بچی ماشاءالله خسته دي زستا سترګو بنا ورور تا ته قصه کوم ستا د بچی ستا د مشر زوی غنم رنگ دی تورې سترګې لري خسته چهره لري دویم زوی دی چې دی ماشاءالله خسته دی د رنګ سپین دی تورې سترګې او سره ویښتان دي زما ګلالۍ او کوچنۍ خورکۍ مې چې ده ډېره ښایسته او ماشاءالله تندرسته ده او ښایسته ښایسته مسکا کوي او زما بله پخه پتیره او ګلالۍ خور مې چې ښایسته پوړنې اچولی دی او پخه ده او ماشاءالله ګلالۍ ده تا ته مې ویلې دا دی خفه کېږم زموږ ستاسو هغه دنیا الله ښایسته کړي او که زما په سترګو کېدلی ما به خپلې سترګې درکړې وي ته قرباس چې هغه دنیا لرو دغه ستا سودا شوه ټوله مې راوړله ښایسته ژوند ښایسته زندګي ولري د خپلې کورنۍ سره او جاړې به نه او الله یې تا ته زړه صبر درکړي خیر سي کار به م نه په عذابوي ښه کار به م نه په عذابوي ښه اوی کټالی کوچل د غریبۍ ژوندونه ډېر مې خوښېږي په والله د ملنګۍ ژوندونه
ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہۍ ژوندونه ګرانو هیوادوالو زما نابینا ورور په سترګو ړوند دی وایي دا مې غټ ارمان دی چې خپل بچي وګورم په خپلو سترګو خو بچي مې مخه کې تاویږي کتلی نه شم ژاړم ورته الله تعالی دې هېڅوک داسې نه کوي الله تعالی دې په ټولو رحم وکړي دا وه د نن ورځې خپرونه زما د مسلمان ورور سره تر بلې خپرونې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږم ښه وخت د الله په امان زنه خوشحال زنه په غم میکړې سلګي ژوندونه ډېر می خوښيږي په ولاد ملنګي ژوندونه ورباد نکړم د بادشاہ په بادشاہۍ ژوندونه ډېر می خوښيږي په ولاد ملنګي ژوندونه ډېر می